بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بتفسير بدي مباركة دورك من قبل سورة البقرة كلي جو أو سورة البقرة كي منغا يوصل دواتي أنا مبرايت رسيدلي بدي أخرانية يتنوكي مسألة دا وسيطوة شكله إنسان ملكيين وبكار دايش أغا وسيطوك أغا وسيط با دمور بلار بباركي كي دخبل وخبلوان وبباركي بكي أولت من تفصيل لدي خبري بيان كلام بدي وسيط كي رد و بدل داهم ناروالي إلا دا چه کلا غي كي مصلحتي أو مصلحت ديتوي چه دا شريط خلافي نو برابري كي شريط تا دي سي ٹيم كي پا وسيط كي تبدیلی را وستا دا جائز دي دي روان ايتونو كي بدر وجه باس كي و دی سر اجتماعی اصلاح رازی، شخصی اصلاح پکی رازی او معاشره سر برابری زکر چی در روجی پا انسان کی تقوی پیدا کی او چکر انسان کی تقوی پیدا شی نو دی پا خپلم برابر شی کورنیم برابر شی او معاشرم برابر شی مذکر بدلتے در وجہ مسائل بیانی اوہم انشاءاللہ کوشش کرو چی در وجہ مسائل پا تفصیل سر بیان کو اللہ سبحانہ وتعالی وی یوصل دریت یا نمبر آیت کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كتب عليكم الصيام فرض كلي شهيد بتاسو باندي فرض كلي شهيد بتاسو باندي روجني وكما كتب على الذين من قبلكم لك سنجي فرض كلي شهيد وباك سانو تستاسو نمخكيو لعلكم تتقون لديد بارجتاسو تقوى دار شيء أياما معدودات يوسور زيش مارك لشوي دي ديزكي در وجيد فزائل ودر مسائل ولمخكي الله سبحانه وتعالى بدي آيتكي ناشنا ترغیب ورکڑے چکل سڑے پا دی آیت کی سوچ کی دی یو آیت نا یا دی آیت نا کم چی ما ترجمو کڑا دی نیو سو فائدی وغد دلیل لے پا دی بانی چی اللہ سبحانہ وتعالی دی عبادت سڑی رمینہ کئی او زمان دا پار خوخت دا عبادت شلوی چی سنگا نگور دی که سوچ کوا یا ایوها الذین آمنو نو آوازی چی کم تا توکو نو آغا پا آغا آواز سرے تراو بللی چی آغا ستام خوخته دا اللہ مخوخته یا ایوها الذین آمنو ای ایمان والو چی کل دوی لیشی نستاز لی آغا دیر روان خبری تا او ریدو تا او پا غیبان عمل کولو تا پا غیبان پویدو تا تیار شو كتب عليكم الصيام فرض كلي شوي دا بتاسو باندي روجا كتب فرض كلي شوي دا دوهم تاكيد شو نو اي ايمان والو فرض كلي شوي دا اخوة دفع بكي نكي كما كتب على الذين من قبلكم نو بيدت داموي ويدا روجا قولي
مخکینو خلکو باندې مو یوازې په تاسو باندې نه، نو خبره ښه مضبوطه شو. بل تا ته دا ووي چې د دې عبادت نه تنګیږم، مخکې خلکو هم دا کړی، نو په تا باندې هغه عبادت اسان شو. لعلکم تتقون، دې دپاره تاسو کې تقوا پیدا شي، ستا جوش او جذبه ښه ډېره شو. یو خو یې درته ووي ای ایمان والا، خبرې دې ته تیارې، فرض کړی شوي د روژه په تا باندې، خبره کیا خو دې خو نه کی، دا خو یاره ګران عبادت نه نه مخکې هم خلکو باندې وه. او د دې نه دا موازحه شو چې الله سبحانه وتعالی دې عبادت سره دومره محبت لري چې په هر شریعت والا باندې لازم کړی، په هر دین والا باندې دا روژه لازم کړی. بخاری چې څومره دینونه لري آسماني، په هغه ټولو کې روژه نیوه لازم. لعلکم تتقون، وتقوا به دې پکې راشي، ستا جذبه خره ډېره شو. نو بیا درته ووي ایام معدودات، دغه سور چې د شمار دي ښه ده، دغه عبادت اسان شو او پوه شو چې بیا دا لازم دی. دا په دې وایت کې دنه دومره فایدې ذکر پکې سړی سوچ وکړي، ته دې سړی چې راشه بیان وکړه، د روژې فضایل بیان کړه، تتیاد نه دی حدیثونو ته رجوع کوله، قرآن کې آیتونه کتل، دقه یو آیت یاد ساته. وګوره الله وایي چې ایمان والو، بیا وایي لازم شوې ده په تاسو روژه، یوازې په تاسو نه ده، مخکې خلکو باندې هم وه، تقوا به دې پکې راشي، تنګیږه ته مه، دا خو یو څو ورځې نه شمار دي. د روژې مسایل او فضایل خو ډېر زیات دي، او موږ به هم انشاءالله تفصیلا بیانو که په نننی درس کې پوره نه شو، سبا که سبا کې نه شو بل سبا. او دا زمونږ خوش قسمتی ده چې دا موقع د دې وخت سره برابر شو چې رمضان میاشت را روانه، او د انسان خوش قسمتی چې الله سبحانه وتعالی دغه په ژوند کې روژه راولي. نو دا روژه راتله ستا په ژوند کې دا د الله سبحانه وتعالی غټ نعمت دی. نو دا خوش قسمتی ده انسان چې روژه ورته په نصیب شي، خو بیا د ده نه خوش قسمته انسان هغه دی چې روژه ته الله قبول کړي. او دا قبلیږي سې په هوا نه، چې بس عبادت ته وی کو قبول او قبول لې مړه وي نه. قبلېدو دپاره به ته اول عقیده زده کړې چې دا عمل خالص ورته چا دپاره کې، د الله دپاره. د هغې نه بعد بیا د رسول صلی الله علیه وسلم مدرسې ته ورشي، اولته به معلوماتو کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه روژه نیولې ده، په څه طریقه یې نیولې ده، هغه معلومات به حاصل کړي. دا میاشت روانه ده، روژې ده، په کار ده د هر مسلمان سړي له مسلمانې ښځې له چې د روژو د مسلو نه خو ځان خبرې کړي که ما پسې داسې ناشنا ناشنا تپوسونه راځي چې زه درته یو ماشوم راولم د اووه اتو کالو او لږ دیني ماحول کې لوی شوی، هغه ته هم د هغې جواب معلوم، او دې سپین ګیري ته نه یې معلوم. او دې ورته ده چې قصې کوي او جرګې کوي او دا کوي او دغه کوي، ده ته دغه مسلې نه یې معلوم. پکار ده چې موږ کینو علماو ته، فسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، علماو نه تپوس وکړو چې موږ پوه که د روژې په مسایلو په فضایلو د قرآن او حدیث په رڼا کې، چې موږ د روژې داسې ونیسو چې زموږ یقیني چې موږ روژه د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه ونیوه، اوس به دعاګانې غواړو چې یا الله ته یې څه کړه قبوله کړه، یا الله څه چې تا ویلي او ستا پیغمبر ویلي هغه موږ وکړو، اوس یا الله ته یې قبوله کړه. ځکه قبلېده نه قبلېده چا په لاس کې، د الله په لاس کې. خو د دعا خو به هله غواړي چې تا ته پته چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه کړې ده. نو د هغې دپاره به موږ تفصیل بیانو د روژو د مسایلو د فضایلو. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دې ته نوم ذکر کړی، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د دې مبارکې میاشتې ډېر زیات فضایل دي، زه درته یو څو ذکر کوم او په تفصیل کې نه ځو. اولنی فضیلت د دې میاشتې هغه دا دی چې دې کې له جنت دروازې کولاویږي، دویم شیطانان پکې تړلی کیږي،
دا دو فضائل دا پا یو حدیث کی راغلی او دریم دا چی دا اللہ طرف ناواز کون کی آواز کی چی اے دا خیر ارادہ لرون کیا رازا او اے دا شر ارادہ لرون کیا نور بسک دا دیمیشتی فضیلت تا دلیل بیتا بیانوما دا اللہ سبحانه وتعالی با توفیق سر دا اللہ سبحانه وتعالی حکمت تے دا چی باز زینے دا بازونا غرکڑی باز زمانی دا باز زمانونا غرکڑی باز وقتونی دا باز وقتونونا غرکڑی باز میاشتی دا بازونا غرکڑی باز انسانی دا بازونا غرکڑی نو با میاشتو کی غر میاش آگا کمی ودا رمضان تا دغ دری فضائل دی جنت دروازی کولاوی گی دی جہنم بندی گی او دویم شیطانان ترلے کی گی او دریم دا اللہ طرف نواز کون کی آواز کئی امام احمد بن حنبل رحم اللہ دا روایت روڑے دا ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان اول لیلت من شہر رمضان کلچی اولنیش پا دا رمضان سوامی ولی دیشو اعلانوشو چی سده روجه دا اولنیش پا دا صفیدت الشیاطین پا دی اولنیش پا بانی شیطانو وطلالیش ومردت الجن مشاران کم سرکش پیریان چی دیزی که سوال پزلکی در ازی چی بیاخون دا باز خلق گناهو نکی پا روجه که نسنگ شیطانو وطلالیشو نو جواب بعض علماء دا جواب کئی چی شیطانان تللو مطلب دادی لگسن چی بعض حدیثونی کی در آغلی چی آغا شیطانان چی آغا سرکشی و آغا مشارانی نو مشاران و تللیش دویم وجه دادا چی دا خلق گناهون کئی شیطانان خو تللیشو خود دا خلق دا گناهون سر دوم را دا چیلی چی بغیر دا شیطان نیم کئی یو سره طول عمر نشی تماشی کئی نشی تماشی دیو سره دل شوی دیتا که شیطان وسوسه وامنه چی خود دیتا نشی تماشی کئی نزک داخلک لگیه دی دریم خبره شیطانان وطرلشو پیریان شیطانان انسان شیطانان خو کولاو دی کن نو انسان شیطانان پا انسانانو که چی کم دی انسی شیطان اخو کوشش کئی چی تا گناهون طرف تروانه نو دا خلق خوبی که ازاد گریزی نگریزی یا مخیط رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی وغلقت ابواب النار او دا جہنم دروازی بندیشی وفتحت ابواب الجنہ او دا جنت دروازی کولاوشی اولنیش با داخلی دا رمضان دا میاشتی دا جنت دروازی کولاوشی و جہنم آغا بندیشو دی کولاو دروازو بانی جسو کورننن و تونو دا دیگر بدقسمت انسان دی او پا دغ بندو دروازو چین سوک ورغ ہیں دا بم دیر بد خسمت تھی انسان چی جہنم دروازی بندی دی بیام دا جہنم حق دار شو دا جنت دروازی کولاو دیر دبکی نصیب نیشتی بل رسول سموی چی ویونادا منادن او ہرش پچی دن آواز کون کی آواز کی یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اے دا خیر ارادہ لرن کی ارازا دا میاش دا خیر او دا برکاتو دا رمضان میاش دا دا برکتونو دا رحمتونو دا خیرونو او دا ثوابونو او دا اللہ دا رزا دا گتلو میاش دا نو ارازا اس موقع او داوی چی اے دا شر ارادہ لرن کی نور بس کا دا میاش دا دین دا چی با دی میشکیم که نکل با دی غلقی و با سمر شریع انسان دی و سمر گنانگار انسان دی چلا اللہ طرف نواز کی گی دی بیاهم دی خیر طرف تنورزی و دی شر نظر نمنا که وللہ عتقاء من النار و ذالک کل لیلہ دی بل فضیلت شو سلورم فضیلت چی اللہ سبحانه و تعالی هر شپا در جهنم نکسان ازاده در رمضان پا میاشکی پا
په روایت کې دام رازي چې کله اخرنۍ ورځي د رمضان د میاشتې اخرنۍ او نور ډوب شي الله سبحانه وتعالی ملایکو ته وایي وي دا څومره چې تاسو په دې روژه کې آزاد کړي دي هره شپه نو د هغې امره نن نور آزاد کوي او چې په دې میاشت کې ته د اور نه آزاد نه شوې نو فلا یلومن الا نفسه خپل ځان بیا ملامته کړه یعنې د قیامت پورز به الله له ته څه جواب ورکوي ماته ده ووایي زه چې تا ته ده ووایي چې د جنت دروازې کوله ووي د جهنم هغه بندې وي شیطانان مې تړلي وو آواز کوونکي آواز کوو هره شپه مې کسان آزادول بیا به کې مستا قسمت نه وو الله خو حجت قایم کړی مقیم را کړی لارې یې مسانه کړې ده کار یې راته مسانه کړی دا څو فضایل شو څلور پنځم فضیلت د رمضان میاشت او د دې روژه دا د ګناهونو کفاره ده او حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دی د ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم الصلوات الخمس والجمعه الى الجمعه ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر يا اذا اجتنبت الكبائر چې پنځه مونځونه او د جمعې نه د جمعې پورې او د رمضان د میاشت نه د رمضان د میاشت پورې دا اعمال ګناهونه ریجی چې کله ته ځان د غټو ګناهونو وساتې واړه ګناهونه ختموي لکه د رمضان میاشت تیر شوي کال ته روجې ونیوي دې کال له بیا دې روجې ونیوي په دې منځ کې چې دا یولس میاشتې دي د دې د واړه ګناهونه ته الله دې رجوع در لاسه بخي رمضان میاشت دا فضیلت شپږم فضیلت او غټ فضیلت په دې میاشت کې قرآن نازل شوی دا فضیلت نه بل وخت سره شته نه بل میاشت سره شته هغه میاشت چې رڼا راغلی د اسمانونو نه دې ځمکې ته او هغه میاشت چې وحی د رب العالمین راغلی دی ځمکې ته هغه په دې میاشت کې ځکه الله څه وایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن رمضان میاش الله وی بدی که نازل شوی ده قرآن و ده یو فضیلت کافی ده که نه کافی ده یو پوره ده چیز نوری خبری ونه کم سید ده ویمه چه رمضان بمیش که قرآن نازل شوی بس نو دیتا ویلکی شهر القرآن او ده روجه و قرآن ده یو بلسل تلالی شوی ده فایده ده ساته رمضان مع القرآن القرآن مع رمضان رمضان میش به تیری د قرآن سره او قرآن کې به لګیایي د رمضان په میاشت کې ځکه به علما کرام او دین مشرانو غرد محدثین غرد علما هغو به ټول درسونه بند کړو په روژه کې صرف به د قرآن درس یا قرآن تلاوت یا تفسیر یا هغې کې به لګیا چا به یې تپوس کو ویلي وي ځکه چې دا شهر القرآن دی دی کې به صرف قرآن کې لګیایي بس تلاوت کوا ترجمه زده کوا تفسیر زده کوا یی خلقو ته خایا یی یا دوا خو چې قرآن سره دی رابطی او د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوي چې الله سبحانه وتعالی تاسو ته دا مبارک مجلس په نصیب کړی د الله نعمت او ستا په ژبه کې تا ته قرآن خوی کیږي د رمضان په میاشت کې ته خوی کیږي هیڅ مشکل لته نشتي ښه امن او امان او ښه راحت ته او ښه نعمت ته او ښه واضح خبرې او بیا دا هم شکر ادا کوو چې الحمدلله زموږ په مجلسونو کې سوچه دین بیانوله کېږي قرآن او حدیث نو دا سوم فضیلت شو شپږم اووم فضیلت چې دې میاشت کې الله سبحانه وتعالی دعاګانې قبلوي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی چې لكل عبد منهم دعوة مستجابة رمضان په میاشت کې الله دا خلق د جهنم نه ازادوي او د دوی دعاګانې قبلوي نو دا د دعاګانو میاشت او را به شي انشاءالله په دې آیتونو کې چې دوه درې آیته بعد الله د دعا خبره کوي
چې زمانه دعاګانې غواړي زه قبلومه ولې د دعا مسله د رمضان سره وروړه اشاره ده دې ته چې رمضان میاشت ده رسه میاشت ده د دعاګانو وختو میاشت اتم فضیلت په دې کې یو شپه ده چې هغې ته لیلة القدر ویل کېږي لیلة القدر خیر من الف شهر په دغه شپه کې ملائک راکوزیږي د دنیا اسمان ته او فیصلې کېږي د تقدیر او تقدیر تقسیمیږي او د الله رحمتونه راولېږي او دغه یوه شپه چې چا عبادت وکړو لکه څو کاله چې عبادت وکړو درې اتیا کاله تقریبا درې اتیا کاله عبادت یې وکړو نهم فضیلت رمضان په میاشت کې ثوابونه نیکیانې ډېرېږي نو په دې میاشت کې چې څوک عمره وکړي لکه ده چې حج وکړو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی او امام بخاری رحم الله راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو زنانه ته وویل انصارو ما منعکی ته څه شي منع کړی وي زموږ سره به دې حج کړی وی که نه هغې ورته خپل عذر بیان کړو د سورلۍ نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته صحیح ده فاذا کان رمضان رمضان د میاشت چې راشي اعتمری فيه نبيك عمروك فإن عمرة فيه تعدل حجة نبدغيك عمرة دي سيدة لك حج كول أو بيروات كي سرزيجي حجة معي لك ما سرزيجي حجك حج ديوكو ودى رسول الله صلى الله عليه وسلم سرزيوكو لسن فزيلت رسول صلى الله عليه وسلم أغي إنسان تخيري كلي چې د رمضان میاشت پرې راشي او تېره شي او الله یې ونه بخي نو کعب بن عجر رضی الله عنه روایت دی امام حاکم رحم الله راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم دې ملګرو ته یې دا منبر راوړو یا هغوی منبر راوړو فلما ارتقى درجة قال آمين فلما ارتقى درجة ثانية قال آمين فلما ارتقى درجة ثالثة قال آمين اولاني پوڑی بانو خطو آمين دوی بانی آمين دری بانی آمين صحابه کرامو ته یا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع نن سمون نشتا خبر او ور مخ کوتا دي شنو یکل وی جبريل راغلو جبريل عليه السلام راغلو او ما ته دوي چې بعد من ادرك رمضان فلم يغفر له د الله رحمتونه دي لري شي هغه کس چې کم کس رمضان میں شمو میں واللہ بکیو نبخی وی موتی چی آمین مگور خیری سوک کئی جبری علیہ السلام آمین پی سوک کئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیب قبلی دو کی بسی شکی نیشتی بکی شکی وی دی دوی پوری دی جو ختم وی چی بعد من ذکرت عنده فلم یصلی علیک لری دی شید اللہ در رحمتونونا آغا سره چې ستا تذکره د هغه په مخ کې وشي او په تا باندې درود ونه وایي رسول صلی الله علیه وسلم وایي آمین درېمې ته چې وختم ویي چې بعد من ادرک ابویه الکبر عنده او احدهما فلم يدخلاه الجنه هغه سړی د الله د رحمتونه لرې شي چې د مور پلار ده ته بوډاوالي کې پاتې شي دواړه یا یو او دی بیا هم جنت ته لاړ نشي یو لسم فضیلت رمضان د میاشتې صدقه د غوره صدقه ده امام ترمذی دا روایت راوړی افضل صدقه صدقه رمضان دولسم فضیلت چې الله سبحانه وتعالی په دې میاشت کې د اسلام د عظیم رکن به موږ لازم کړی دا دې میاشتې فضیلت شو رمضان خو میاشت ده که نه په دې میاشت کې موږ څه کوو روجی نیسو نو روجه الله په دې میاشت کې به موږ لازم کړه د دلیل دی د دې میاشتې په فضیلت باندې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې روجه ونیوه
رمضان د میاشت الله بوله تیر شوي ګناهونه ټول وبخي. دې چې تاسو ته یو ناشنا فایده بیان کړم، د عرفات د ورځې روژه نیوه، د محرم د میاشتې روژه نیوه، فضیلت دا دی چې تیر شوي کال د راتلونکي کال ګناه به وبخلی شي، یا به د تیر شوي کال ګناهونه وبخلی شي. خو دې ته ګوره چې د موږ سوچ نه دی کړی چې دې ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي تیر شوي ټول عمر ګناهونه وبخلی شي. دغه روژې چې راشي موږ ډېر په جذبه کې یو، خیر میگه ده محرم ده میاش ده روجه چی رایشی و ده غده ده عرفات ولکه ده دو کالو گناه بخی و ده یو کالو گناه بخی، دیزی که ده طول تیرشی عمر گناه اونه تا بخی، ده فضیلت ده غیر زیاد. خود دیده چه ده منگ سوچ نده کرده گوره، خبر سیده که نه دیده وجه زمان سوچ دیزه جور سوچ ده منگ نده تنه، چه ده فضیلت ده غیر زیاد تا بلده رو کنده د اسلام پر کانو کې د رکن دی چې روژه به نیسي. د څو فضایل شو؟ دولس. دیارلسم به آخرنی ذکر کو، دیارلسم فضیلت. په دې میاشت کې د شپې لمونځ کول د هغې خاص فضیلت. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، چا چې د رمضان په میاشت کې د شپې لمونځ وکړو، رمضان میاشت یاده کړی، الله به له تیر شوي ګناهونه وبخښي، که تراوی ورته وایي، که قیام اللیل ورته وایي، که هر څه. دا فضایلو د څه؟ رمضان روژې نه، فضایل د رمضان د میاشتې. اوس درته بیانوم فضایل د روژې. روژه ځان له عبادت دی که نه؟ لکه تا نن روژه ونیوه، رمضان میاشت خو نه ده، خو روژه دې ونیوه. اوس د دې روژې ځان له فضایل دي. یو روژه دی، یو رمضان دی. رمضان ګوره دغه میاشت ده، دا موږ د دغه میاشتې فضایل بیان کړو. روژه بیا ځان له عبادت مستقل، د هغې بیا ځان له فضایل. یو څو ورته بیانومه، اگر که فضایل ډېر زیات وي، د الله په توفیق سره چې کله پکې سوچ وکړم او کینم ورته ډېر وخت دپاره، نو ډېر زیات راویستی شو. خو د وخت د کمی د لاسه موږ بعضو فضایلو ته اشاره کوو. اولنۍ فضیلت د روژې چې دا عمل الله خاص کړی دی د خپل ځان دپاره، دا ټول نه غټ فضیلت. حدیث کې دا راځي چې کل عمل ابن آدم له، هر نیک عمل او هر عمل د آدم د بچی دپاره دی. یعنی دا غسره تعلق ساتي. الحسنة بعشر امثالها الى 700 ضعف، یو نیکی په لس ده الله ډېری او سو ته مرسي. خو الله وایي چې الا الصيام، سوا د روژې نه، فانه لي. ځکه علما وایي الصيام سر بين العبد وربه. رمضان عفوا روجا دا یو سر دی، انګلیش کې ورته سیکرت وایي، دا یو سر دی د الله او د بنده په منځ کې پټه خبره. نو یو سر او راز او پټه خبره هغه څه ده؟ هغه دیسي ته ما سره ملاو شوي مازدیګر کې، لکه څه روژې نیولې او روژې مې نیولې. که ته دا پټ خوراک کې یا سس کې، نو د الله نه نو بل ته پته ولګي نه لګي. نو دا ستا او د الله په منځ کې خبره ده. تا سس کلي دي پټ که نه؟ الله اعلم. تا څه خوړلي خو نه دي؟ الله اعلم. نو ځکه دا ستا او د الله په منځ کې شو. وانا اجزي به، او زه به اجر ورکوم د دې. دا دویم فضیلت شو چې د روژې اجر نه دی معلوم. د روژې اجر نه دی معلوم، چې نه دی معلوم یو اجر به کمی. اجر معلومی دا ډېر دي، که الله ووایي چې بس ما ته پرېږدی دا ډېر دي، چې الله وایي ما ته پرېږده ډېر دي. سبحان الله، چې قیامت پورته موږ الله ته مخامخ شو، دې روژو به څومره اجر راکوي پته نشته. ځکه چې هغه کریم باچا چې وی ښي نو دومره ډېر ورکوي، چې پټې وساتي چې ما ته یې پرېږدي، نو چې ګوره څومره اجر به ورکوي. نو دا دویم فضیلت شو
چې د روجي اجر به حساب ده ولي الله چې يترك شهوته وطعامه من اجلي ويدګره شهوت پر خو ده ده خوراک پر خو ده زما ده پر خو ده د سو فضیلتونه شو دوا هم په دقه حدیث کې درېم فضیلت دروجتي انسان ده پر دوه خوشالياني دي للصائم فرحتان رسول صلى الله عليه وسلم دروجتي ده پر سو خوشالياني دوا فرحة عند فطره رجماتي چه كده سو خوشالي چه دروجني و بغير وبونا بغير خوراك نگرانا خوش كده رجماتي نبيا خوشالي يو خوشالي دانا وفرحة عند لقاء ربي ويو خوشالي بلا قيامت بورسي چه کل دیغا بی حساب اجر وینی چه اغبا گره سی اغال لازان سرساتن دا سو فضیلتو نشو دری سلورم فضیلتو هم پا دی حدیث کی وَلَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمْ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِحِ الْمِسْكِ او در وجتی انسان دا خلین چی کم بینزی در اللہ پا نیز دا مشکو دا عمبرو او دی قیمتی خوشبوانو نم مزیدار خوشبو در اللہ دا دوم رخ وقت دا بین سلور شکر پینزم فضیلت والا روجا ڈال دے او ڈال آگا شیطوی پا جنگ کی چی سڑے مخام خونی سی چی دمانی گزار نلے کی نو دا روجا چی سو کونی سی دزان بچ کو دا جہنم نا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا روایت رسول صلی اللہ علیہ وسلم الصیام جنن روجا سا دا دا ڈال لے تب بچکی دا وورنا شپگم فضیلت دا روجتی انسان دعا اللہ نرد کی امام احمد امام ترمیزی و نور امامان دا روایت روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثت لا ترد دعوتهم دا دری کسان دعا گانی نرد کی الصائم حین یفطر روجتی چی کرا روجماتی دعا گانی واری اللہ دعا گانی نو اپس کے والامام العادل او دا مسلمانانو باچائی و عدل کی اللہ دعا گانی نو اپس کے ودعوت المظلوم او دا مظلوم انسان خیری دعا گانی دا اللہ نرد کی یرفعوها اللہ فوق الغمام اللہ دری وریز الانبر و خیجے او دا اسمانون دروازی و تکولاو کی وم فضیلت دا روجب دا قیم پر استا شفاعت کی حدیث کی دا رضی امام احمد امام طبرانی روڑے الصیام والقرآن يشفعان للعبد يوم القیام روجا و قرآن دا بدا قیم پر از لی بندہ شفاعت کی روجب سوی اللہ تویی اللہ ما فی کوی بخ ولی وی منعته الطعام والشهوة یلا وی دا خوراک سخاک نمی منع کرو دا شهوت نمی منع کرو فشفعنی فی نمانا شفاعت قبول کر اللہ ولا شفاعت قبول کی اتم فضیلت روجتی انسان دا روجی دلہ سا اللہ دلہ مخد جہنم نلری کئی حدیث کی درازی من صام یوما فی سبیل اللہ امام بخاری امام مسلم دا روایت روڑے من صام يوما في سبيل الله تاتي يورز روجوني ولا الله بلارك باعد الله وجهه عن النار سبعين خريفا الله بلدد مخ دورنا داو يا كالو باندا زكي داو جلريك اشي تسوچو كي يوروجا او يا كالو بفاسيرا وباندا زكي جهنم نلريكي نجي دير شروع جيوني سي سمر بجهنم نلريكي نهم فضیلت در روجو پشان عبادت نیشتی ناشنا روایت تے ابو امام رضی اللہ عنہ وی امام نسائی در روایت روڑے ابو امام رضی اللہ عنہ وی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی موتی چی یا رسول اللہ مرنی بی امر ینفعنی اللہ بی یا رسول اللہ ویدیس عمل رتو خیچ اللہ پر اللہ سم فائدہ رکی نفع دا دنیا و دا آخرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ بالصوم روجی لیرینیس فَإِنَّهُ لَا مِثْلَ لَهُ
په یو روایت کې راځي فإنه لا عدل له، روجی نیسه اوس د دې په شان عبادت بل نشته. دا د رسول صلی الله خبره زمانه ده، لسم فضیلت روجتی انسان د پاره د جنت په دروازو کې خاص دروازه ده چې هغې ته باب الریان ویلی کی. حديث سهل بن سعد رضي الله عنه صحيح بخاري صحيح مسلم، إن في الجنة بابا يقال له الريان، فالجنة كيو دروازة أغيت ريان ولكي، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، روجتيان بسير بدي دروازة نوزي أو دا دروازة بواز كي أين الصائمون كم جي كيدي ودلتا يبو بسر عزيز چو دي ورنجي دروازة ومندش. يولسن فزيلت دروجي دلس قناهون ريجي. وصحيح بخاري كده روايته فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة منذ رجاء أو صدقة ده قناهون ريجي. دولسن فزيلت ودنشنا فزيلت دی انسان ته به دا چې تږی شوی دی الله به له په هغه ورځ اوبه ورکوي چې خلک به ټول تږی شوي. کومه ورځ ده؟ قیامت ورځ. امام بزار رحمه الله دا روایت راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان الله قضى على نفسه ان من اعطش له في يوم صائف سقاه الله يوم العطش. الله دا خبره په ځان لازم کړی دی چا زما دپاره ځان تږی کړ روجه ونیوه او گرمی ده او دته تکلیف ته زبا پا آغا ورز دل او باور کن پا کم ورز چی بخلق تگی کی گیا او ورز با ده تندی ورزی صدقی و فضیلت چی سره ووری حیران شی چی اللہ وی روجا ده ما تا پریده دی اجر از دنخیم دی اجر بزور کن. سوال پس لکی دار ازی در روجا اللہ ولی بمگ لازم کرده منگ ستڑی کئی اسی منگو گی کئی منتگی کئی نا دا اللہ سبحانه وتعالی یو مشہور نم دے حکیم الحکیم پا ہر کار کی دا اللہ حکمت تے پا ہر کار کی دا روجے چی پا منگ لازم کڑے بدی کم حکمت تے اگر سا حکمتو نہیں اگر تا بیانو مو یوسو اولنے حکمت پا روجے کی چی منگ کی تقوی راش كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تاسو كي التقوى راش زكا دا رمضان دي مياشتا ودي رجوتا دي تولكي مدرسة التقوى دا التقوى مدرسة وزيت من اشنا فايدة ذكركم او دا جزم سراويم قمان من ايه تاسو كده كسان دي ني خبر. اولنے آیت پر دیزی کیسے دے در روجی مبارک یو سل دری اتیا نمبر آیت تے لعلکم تتقون مسئلہ شروع شو دیزی نا انو خبر بگی رسر علا تقوی او دا پانا وارا دق پانا وارا او آیت نمبر دے یو سل و اتیا پر آگے کنا او دا اولنے آیت تے بودا پانا کی کنا یو سل و اتیا مسئلہ بیان شو چی روجب دا کمزی نا دا کمزی پوری نیسی که وقتو نا بیان شو زنانہ سر کوروالے کم وقتی کی کم وقتی نکی اگر بیان شو بیا اللہ سوئی وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِ مسئلہ دا اعتکاف را لذکر چی دمیاش پاخرہ کی اعتکاف کی تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ در اللہ پولی دی دیتا بنا نیج دی کئے گئی كذلك يبين الله آياته للناس. اللوي ماذا يتون دغشا وازيهك يلا ولي كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. دي دبار يدوك تقوى راش ابتداء بتقوى انتهاء بتقوى دب لازم مدرسة التقوى هي. نوٹ کی جان سردہ ہمہ فائدہ چی پا قرآن کی در روجو
فبارك چې کومه ایتونه دي ابتداء په تقوا انتهاء په تقوا دا ولني فائده الله تاسو زړه ته چې موږ وږي کې اسي چې دا کنه یا موږ تګي کوي الله تاسو فائده ملي موږ چې تګي شو یا وږي شو نه سورة الحج کې برای شي الله دې حج د قرباني خبره کوي چې په حج کې مسارو دي سي او دي سي او دي سي حلال کې او غول او ورکه دل سوال ځل کې راشي چې دا سل د دې څه مطلب شو مسارو حلال کې وینه تو یو کو وخ د الله د وخ په کار ده د وینه په کار ده الله سو وینا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها الله تنرسي استاسو دي قربانو نوخي ونوينا نبي أسأل ولكن يناله التقوى منكم الله دغ تقوى بكار ده بس الله داني بكار جي من ويك من تيجي رحيم وكريم باچار هو غالي جي بدي انسان وكي تقوى راش او نوري فايدي دي جاغة تبينو جي دغ من كراش دوما فايدة او دویم حکمت په شهوت باندې به کنټرول څنګه کې دا بدل تیز دکې تربیت ته غل شهوت باندې کنټرول دروځي د لاسره شي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا معروف حدیث ته چې رسول صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فليتزوج ځوانانو ته څوک واده کولای شي واده دی وکي او چې څوک نشي کولای فعليه بالصوم فانه له وجاء روجی دې لري نشي دې د لاسو بچي ولی دا روجن ده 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 انسان ده شهوت کمی شهوت دن کم زورش زکر چه شهوت زور ورکی پا چه سوت ملاوی گی شهوت دیری خود چه سوت نمیلاوی گی نه خوراک شده و نسخاک شده شهوت سکی گی کم زوری کی ده دوی مفایده دره مفایده ده دی روجی دلی سبت ازده که چه شکر ده اللہ ده نعمتونو بسنگ ده که دا بکی حکمت تی سحرنا دا ما خواب پوریتا سوالا خوڑو موزنوی اللہ اکبر عملی لیکن پا کجور و پوبو بانی شکر ادا که نعمتونو که دادا منی نمیشه دا پارا بن کی نصبا کی سری بیر تویلوی سحرنا ما خواب پوری بس دوم رو تستا شوق و ادر تنگی سری استرگیم نهاری شوی خوچی دیو کجرو خوری و گلاس و بوز که دون ونی بس بیا غر سپایتش نعمت قدر پا در اٹیم کیسا لیتوش سو فائده شوی دری سلورم فائده روجه که بدا ازده که چی گناهون بسنگ پریده سحر نده ما خام پوری تا خوراک پر خود ده حرام ده که حلال لی حلال لی سخاک ده پر خود ده حرام ده که حلال لی حلال لی خبالی خزی ده نیجدی نور جلا خزی حلال ده که حرام ده حلال ده نو تا توی چی حلال و پری خودو بانی دیزان دد کون و حرام خوب پریده و پریده این زمان فایده روجو ده لسه ده احساس تا توشی او پا زرکی بدی شفقت پیدا شی ده مسکینان و یتیمانان و کند و غریبانان و سر سحر نما خام پوری تا سوانو خلو بد حال دیده از امونگا خلقوی روجه سر تا خط دیده روجه سر تا نخی جو دینه ده پوه پر روجه باندی چه روجه که خلق سکی نور روجه کلا سر تا خیج خوری دو خطا از امونگا مشهور استلاح روجه سر تا خدا اولی و خطا خوراکو تا ملاو نشو پا دی دولس گنتو که یولس گنتو که روجه ستا سر تا خطا بد حال دی راغسته ده سوچو که دا غریبانه و بارکی چه پا میاشتو پا ابتو ابتو او تسلو ملاوی رو خوراک دا اغا کنده و بارکی چه سوکی نیشتی جتا پویسیو کی دا اغا یتیم چه پلاری نیشتی دا اغا غریب چه پا قرزو که دوب ده سوزر نیشتی زان لسر او دا احساس پتا تا پروجه کیوشی سوشو شپگم فایده پروجه که شیطان کمزوره کولی
شیطان د انسان په کمز کې ګرځي ها رګونو کې کله چې تاسو نه خورئ او نسس کین او رګونه سکیږي تنګیږي نو چې تنګ شونو شیطان دې تنګ وما فائده روجی کی بد تربیت تت ملو شی چې د الله قدر او لحاظ به څنګه کې سره ویدا څنګه په دې پهونه کو وو اورا سحر مؤذن بانگوی تا خوراک بند کو ماخامی بانگوی تا خوراک سٹارٹ کو پدی منز کی تخب کمر کی یوازی ناسوی بخبر گاڑی کی یوازی ناسو خود ابو گوٹتیم نریس کرے زلکی دو چی اللہ را تا گوری تربیت تیو شو کرن اس دی روجین بعدم چی سگونا کینو گر سوچ کو جی سوک دا تا گوری اللہ را تا گوری اتم فائدہ چی دنیا او د دنیا د شهوت نه مزان څنګه به رغبته کې هغه چل به ته بروجه کې ایزده کې سحر نه د مخام پورې هر شی شتي کور کې مخامخ دکان کې بازار کې لاسوره نه وړي د او چل ایزده کې چې دنیا نه مزان څنګه به رغبته کې هغه دي سي نهمه فائده ډېر عبادتونه به څنګه کې د بروجه کې ایزده کې روجه کې خیال کړی کنه دی منزول خلق پا ٹیم راجی در روجی دا مسلمانان دیر زیاد تھی اول ورز پا دی جماعت کی سر زینی پر اولون خلق ورد تبا جی دا خلق ورد کم زی که از مکہ کی دن نو کر اسمان نرولی دو دا روجی مسلمانان تھی خبیہ دا مسلمانان در روجی دا مسلمانان دیسی نہیں چی دیسی نران دی چی دا اول ورز نوال آخرینی پر نا نا رمضان آخرین نیل سورزی چی رائشی چی سمر قیمتی ورزی رائشی دوی بیا ورکشی قسمتی نیست ولی زکی چی دوی اغا عبادت اغا بناوٹیو اغا ارزونا اللہ محروم کو چی اغا دیر اچھی تی ارزی رمضان بمیش کی غور بید اغا خیرنی دی اغا خیرنونا اللہ بیا محروم کو نگورا منزل برازی در جمعی سر بے کے اکثر هر مسلمان کوشش کی چی در منزل بات سن سا تلاوتو کم دعا گانی بکی خلق دیر واری ذکر و اذکار پکی دیر کئی درسونو کی کینی را کینی صدقی پکی دیری ور کئی داتا تا رب العالمین داتا چل خی چی عبادتونو با دیر سنگا کئی لسم فائدہ و دا باخرنی کم بدنی فوائد دی پا دیکی صحت تم فائدہ رسی تا صدا پتشتی چی دی غیر مسلمو او دی کفارو کم چی پکی غر ڈاکٹران دی اغویم دا نصیحت کرده دیخ پلو خلکو تا چی روزانا یو سو گنٹی دا میده خالی ساته دیوز خیلی رب العالمین تمخ کی نخوله ایسا فائده دیگه چی دا ام یو مشینری دا کنه سار تر پاس یو دشپی پوری دا کرلا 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 چلی خلی دی نو دری و مشینریم کمزوری شی میده می خانه دا دا مشینری دا کمزوری کی روز آنے جتے دل دمور کے نو دا تازکی دیسے بکی نو دیر فوائد دی بدنی خوب دی با اکتفاو کو دا لس حکمتنا یا لس فائدی دروجی دنیو اللہ سبحانہ وتعالی دے مولا توفیق را کی دروجو دنیو دا غینا بات بے یوسو مسلول رازو دیزی کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہوئے كتب عليكم الصيام روزة فرز كده شئ ده بتاسو دي نوازية شو جي روجة سدا فرز ده بلکه ده خود اسلام دريم ركن ده روجة نواز ده خود اسلام ركن ده رمضان ده مياشت نبال ده بدا خبرو كو چه ده روجة سنگ واجب شئ ده بمؤمنانو خود ده نمخ كيو مسلا در روجی اون بارکی ورکول جائز دیو کنا واللہ عالم در مخبر زانی پا دی خبر از رمو تمہین دی چیر دی اون بارکی ورکول جائز دی ذکر چی یو خود اون بارکی کی دا معنی پرتر چی اللہ دی بکی برکت ہوا چی دی تو مطول محتاج چی اون بارک شا اصل ده مبارک شوی و پلی کلو که مبارک شا
مبارک شه څه مطلب دی؟ برکتی شه. دویمه حدیثونو کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله به دا میاشت راغله، رسول الله صلی الله علیه وسلم به منبر ته وختو، خلکو ته به وي غټه میاشت راغله، عظیمه میاشت راغله، هغې کې دا دی کې دا خوشحالي به مؤمنانو کې به خوشحالي وه، په صحابه کرامو تابعین او ټول دا طریقه وه. نو دا یو خوشحالي ده، اوچت نعمت دی که دې کې څوک تهنئه یا مبارکي ورکړي، نو په دې کې به سحر جنی والعلم عند الله. خدا روجی چی ده؟ نو دا ده هجرت پا دویم کال لازم شوی ده، ده هجرت پا دویم کال لازم شوی ده، او دا پا در روجی ده فرض که ده در رمضان پا میاش که ده پا دری مراحلو بانی تیره شوی ده. بعض علماء سلور مراحل ذکر که، خو سلور عام روجه بوایو تکی چی پاوله که ده عاشورا ده روجه سوا پر ازوا. عاشورا کمی روجی تاوی؟ محرم پا میاشکی لسم ورز چی ده، دا دی دا روجه سوا دا واجیب و اندو یاولنی مرحله شو. کل چی در رمضان دا میاشتی دا روجی اللہ لازم کری، آغا آغی غا وجوب منسوخ شو، لازم نده، سنت طریقه دا نیوه. نوی دا دویم مرحله شو. کم علماء چوی چی دره من آغوی دا دیزی نشورو که چی ده هجرت پا دویم کال اللہ روجی پر از کلی در رمضان ده میاشتا دویم کال که ده لازم شوی شعبان پا میاشت نو دغ کال پا کراغه دویم دریم صدورم پینزمش پگم وم اتم نهم لسم یو لسم کال پا ابتدا که رسول سم وفات شه نو نها کال رسول سم روجی نیولی نو اولنی مرحله چی کل در رمضان در میشتی در روجه لازم شوی انو دا على التخیر وی على التخیر دیسی چی اختیارو کنیسی وی نیسا کننیسی نو غریب لا یو غریب لروتی ورکا پاولا کی دا مسئلہ گو لیدیسی ور وعلی الذین یطیقونه فدیت طعام مسکین و کم خلق چی روجه ننیسی دوی دی یو مسکین لسا ورکی خوراک ورکی نو دا اولنی مرحل شوی چی روجی لازم شوی خو سنگ لازم شوی اختیار دے کنیسی وی نیسا کننیسی نو مطلب دا نہیں چی روجی ختم شو خبر ختم ننیسی بے غریب لخوراک ورک دویم مرحلہ اللہ بلکل لازم کلے چی ندا بگی نیشتی چی نینیسی نا اچی نینیسی اگا معذور دے اگوی خبر تفسیر را روانا عذر دے شریع عذر دے سیدہ نور روجی پا ہر چا لازم شو دا دویم مرحله ده. خود دی که خبر داو پا دویم مرحله که چی روجه نیوو ده سحر نده ما خام پوری ما خام چی دی روجه ما تکڑا او بیا او دشوی چرت ده ما خام نباد نو که او دشوی نو پتا بانی بیا خوراک او سخاک حرام شو او کروال ده بانیم حرام شو ده بلی و رزی نور تیری دو پوری ریپوشوی کنه. او ذکر روایت که در عزیم ام بخاری رحمه اللہ روڑه در براء بن عازب رضی اللہ دقا خبر بکا کرده چی رسحاب اکرام دا طریقه و اولنی مرحله چی که روجی پر طول لازم شنو دای طریقه و نو بیده و صحابی قصو کرده چی انا قیس بن سرمه الانصاری رضی اللہ عنه قیس رضی اللہ عنه کان صائما روجی نولی و رو جماعت تیم شو کور تراغی ستر استومان راغی کارون کڑی و مزدوری کڑی و فلما حضر الافطار ات امرأته راغی کور تاو خزی تاوی عندکی طعام خوراک زرشیز زرول و گیشویم اصلا شویم اغیو تیجی خوراک خونیشتی غربت جونو داوی منگ بیام دی نعمتون شکر نا علاک زمرا ستر اصلای کور تراش او سشتی وی نیشو زمنگا دسترخانون دک پراتی دا اللہ چی کم نعمت تاو دزمکی با دی مخصی شیعہ منگ تا پروتی او بیا منگوی گھوٹی گھوٹی جوان دا اس پیرا جوان دی اگوی جنہ سخو نیشتی خوزیزا گورا ما سچل کوما وکان یومہو یعمل نو طول رز باقی کار کو با انتظار ناسو فغلبتو عینا
اوس خوب په زور شو سترګې ورالې او څه په انتظار ناسو خوراک په انتظار ناسو ښځه پسې راله اواز یې وکړو یږ د هودته افسوس یې پرې وکړو او خپه شوه چې دې ستړی راغی او خوراک ته زړه شوی او څه نه و اوږده شو دی دی خو به اوس سبا پورې دا روژه نیسي خوب نه راپاسې خو څه خو نه شو کړی سبا پورې روژه نیو خو چې سبا کله د ورځ نیمې ته ورسېدې بې هوشه شو بے ہوش شو خلق راد رسول سنت خبر وک یا رسول اللہ قیس سر دا واقعہ را او دا شیع و پرو سیلی دی خلی نن بے ہوش شو اللہ ایتون نازل کو وحل لکم لیلت الصیام الرفث الى نسائکم دا براشی انشاءاللہ ایتون تی جائیز دیستا سو دا پارا کسو کو دشو کو دنشو نو دا دریم مرحلہ شو دا سیو مرحلہ دا دریم روجی لازم دی د سحر نه د ماخامه پوری ماخام نه د سحر پوری که تو دکیگه و که نو دکیگه استا دا پر خوراک او سخاک او کورواله دا جایز دی دا اللہ دی نعمتونو تو گوری که دا وسو ما غشان وی چی نا که سو کوده شو بس خبر الان ختم شو نسوم را بگرانه دا اللہ شکر دی چی اللہ سبحانه وتعالی دا نعمتونو مگل را کلی نو اللہ دا غایتونو بیانا ذکرو چی وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ده سحر ده را خطوب ورته خوراک سخاکم کولای شي او ده خزي سرا کورواله هم کولای شي دا وا خبره چې روزه څنګه لازم شوی ده یو خبره باخرنی ذکر کو بده درس ختم کو علما وی د دې روزه مراتب دي روزه نیوا او خود فرض کیدو مراتب دی خبر ختم شو او دی الفاظو کی فرق کوئی گره در روجی در فرض کیدو مراتب و مراحل اگر جدا مسئلہ دی روجی خپل مراتب دی لطول خلق روجی یو شان نری دری مرتبی دی در روجی اولنی دخلی او دا عورت روجا صرف روجا دا سلا دخلی دا عورت مطلب داره چی خوراک او سخاک نکی دا خیصر کورواله نکی داری غریب ده غریب پا دیده چی زن ستره کو روجه نیولی دا خود صرف دا پا روجه که نصیب آخه دا لوگه و دا تن دیده نداولانی مرتبه شوا و دا دیر دی چی بس روجه دا قیتاوی سی چلو که سا خورس کما او خیستا نجدیکی گما سار منزر بعد چودی شی ما خام منزر تا بانگ تا پینزه منتا پاتی دیرا پاس اللہ دی قبولی کنی سر روجه دی سر روجه دی تا کم روجه اللہ توی چی قبولی کن تا کلی سی دی بوی روجه کی جی توی چی اللہ قبولی کن لابیا پکی دغی و پکی ووی وی دیکا اللہ روجه وی گرمی کنی او یا دغا دا چی منزد نیجدی را پاسی و دیم و خبری بری راسا دیری مکوی دغم مکوی نسوار و دلاسی روجه سر دختلی تراشا که نبا جمعات کی راشا منزونو لا راشا درسونو لا راشا دعگانو لا راشا تلاوتونو لا چی در روجه بطابنی سمر خواندور تیری گی تا سرخ کلی روجه شو آقا بلل تا کمبل پزنالی رالی او بیا برا پاسی و روست دا خان سیب او بیا با دستر خان پا غاڑ دعام که چی اللہ زمان دا روجه قبولی که حیا پا کار داد اللہ نه ترسی شی دا قبلی دو دعا که اوستا عمل دادی دویم مرتبه دی خد دی اول نه روجه دا اندامونو طولو صرف دانی چی خوراک سخاک نکی جب بنده کڑی دا گناهونو نا دا غلطو خبرو نا سترگو ام روجی نیولی دا حرامو تنگول لاسون ام روجی نیولی اخپیم نیولی دا خمو سلمان دی خمو امین دی
خدريم جي كم دي أغبيا بدي وشت ومؤمنان وكي وشت مؤمن دي ده خبرة يا ساتي ده ولاني ده دخو بنسيب باني سيدي الوغة تنده و استره والي ده بس دويم سي مؤمن دي سي روجه دي ولي ده هم ده روجه الله پاکار ده زكا حدیث کرده جي رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وجي سوك دروغ پره ندی شهوت پره ندی غلط کارون پره ندی اللہ تم زورت نشتر ده روجه ده دویم خده خوبا دوی کی بیا خده بل اگر درم مرتبه دیر اوچه تا ده ایتا دیر لگ خلق رسی و اگر چستا زر روجه و نیسی او ده زر روجه نیو دیتا وی چی ده زر بس صرف و صرف سوچ کئی ده اللہ پا بارکی تعلق ده زر سیب چا سره بای ده اللہ سره ده دین سره ده آخرت سره دیتا دنیاوی خبرو تیتا نپریده گروڑ که دو تیتا نپریده ده بیدی روچت مومن ده اگر نور اندامونو خوی روجه نیولی نیولی ده خو اهم خبر بده که صدا و خاص زرم روجه نیولی ده نو دی زره که سرب ده اللہ میره ده نور بگی زین میلاوی ده اللہ ده دین سر محبت ته بده زره که ده غیر ندک ته ده بیو چه ده مرتبه ولی ده اللہ ده مولا توفیق را که چه ده مرتبه تا ورسو دی سر بده درسم اختتام تا ورسیدو یو سل او دریاتی ها نمبر آیت تقیه و آیت منگلین ہوئی خورا مسائل پا گلیرو انشاءاللہ سباب دا روجی دا واجب کی دو شروط پچا بانی روجی لازم دا او پچا ند لازم دا مسئلہ و بینو او روجی پس باندی ماتی گی پس نماتی گی دا مسئلہ و بینو او بلد دا چی بیماران بڑاگان اگوی بسکی دا مسئلہ بینو او الحمدللہ بیام پا دی ایتونو پا آخرینی ایتونو کی بیا دا اعتکاف مسئلہ روانا دا غبان بین کو تفصیلا اللہ سعان تایمو لی توفیق راکی جا قرآن و حدیث بانی پوش واللہ سعان تایمو لی توفیق راکی قرآن و حدیث بانی عمل کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین